जनाब सदर मोहतरम और दगे इलाके अजीजान मुसलमानान उरणो नंदता सुसरा दयो मजहबी इज्तिमा पर हवाला द खबर कोलो मौका अल्लाह ताला पलासरा उस्ता समुख्तसर वक्त की सो बुनियादी खबर दता सो खिदमत की अर्ज को और आगा खबर पदे मौजू च मौजूदा दुनिया के ताम इंसानान और बिलखुसूस मुसलमानान ददे कम मुश्किलात नतीरेगी आखिर दगा मुसलमान चियो इलाहियो इल्हामी दिन वर सरदे देवले दगा मुश्किलात न दो चार दे देवले जलीला दे देवले दरुस्वाए शिकार दे। हालांकि दा अल्लाह ताला कुरान दा खबर पर वाज़ेह अंदाज गई वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। तासुबाने बुज़दिली बन राजी और तासुब फिक्र मन की गई और गमजनी गई ना खुशर्त दादे का तासु मोमिनान ये वो जमुंगा दा दावादा चिमुंगा मोमिनान खुयू कलिमा मुवयलदा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह होश दे कलिमे तकाजा बांधे मां उता न जान पोए करे दे और न मुद पोए दो कोशिश करे दे। अवजीजानो दो चीजों ने बुनियाद दी मरीज बंदा यो दागद बीमारा तशखीस कि बीमारी सदा बसा औकात मरीज इलाज कई जरगुन रुपए हो लगई खुद फाके पजायबा ने बीमारी के इजाफा कीगी दागे दो वजह के देशी यो दा चे असली बीमारी ला तरोसा तशखीस से न दा द तबीबानो डॉक्टरानो डायग्नोस सही न दे अगई पूरी न दी चे दे मलगरी त बीमारी सदा और द्वेम खबर अदा की देशी ची बीमारी मालूम करेदा खोया दवाई अगे सरा मुनासिब न दा या इलाज सरा परहेज न सड़े ला ताल्लुक दे और या दे दवाएं पर तरीके इस्तेमाल बाने पोई न दे उस दा को टोल उम्मत एहसास दे कि मरीजान यू अकीदम मरीज अदा अमल मु मरीज दे उस दा बीमारी सदा उचरता न लगे दले दा और द कम किस्म बीमारी दा और चे दा बीमारी तशखीस शी न इलाज सदे दा आगे इलाज तरीका सदा और ब्या आगे इलाज सरा परहेज सदे कनी कुरान करीम खोए वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलाउन इन कुंतुम मुमिनीन।
تاسو به ډرپوک نه یې. حالانکه په دغه آباده دنیا کې د مسلمان نه زیات ډرپوک قوم شاید چې د خدای دی آباده دنیا کې بلوي. ځکه خدای د اغیار په دروازه پروت دی. اوس دغه بزدلي داراله چرتنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل ستداغ علیکم الامم کما تدعى القوم الى قصعتها. د مسلمانانو نه علاوه نور اقوام او اغیار دا بستاسو د حرف کولو لپاره د تاسو د ختمولو لپاره یو بل ته داسې بلنې او دعوتونه ورکوي کما تدعى القوم الى قصعتها. لکه اوږي ته چې بلنه ورکول شي د خوراک تالی او شکري طرف ته روټۍ راشي جمله غ خلق چې د دې روټۍ په انتظار ناشته یو هغه ګټ کې یو دا ګټ کې یو تو دې پکې لاندې د یو بل आवाज ورکی را پاسه لکه روټۍ رااله هغه دل आवाज ورکی را پاسې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل تاسو نه به د خوراک کاسه جوړی اغیار به یو بل دعوت ورکوي تاسو د حلف کولو لپاره. اوس عزیزانو صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه تپوس کوي او نحن قلیلون یومئذ جی مونږ به دغه ورځ باندې شمیر کې لږ یو ځکه افرادی قوت بنی را سره ځکه کسان به کم یو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځکه افرادی قوت دا هم ځان له یو د خدای عنایت او مهرباني ده. دا چین ده کنه چین دای سره څوک جنگ نه کوي د ټکنالوژي د وجه نه. د امریکای یو صدرو هغه مونږه اپالو جوړو مونږه په اپالو راکټ باندې سپوږمۍ ته ځان رسو او چینیان دوره مخلوق دی کله یو بل پوغو ودرېدل نمونه بولاندې سپوږمۍ ته رسیدلی ځکه یو د خدای دنیا ده. ما اوس په لار یو ملګری سره خبره کوله ماینه بم ختمول شي او نه ایټم بم ختمول شي او د خدای قهر دی. نو افرادی قوت دا ځان له د قوت یو اسلحه ده یو اعلی وسیله ده. صحابه کرام ورته کو خبر باندې پويږي خو نه ژوندۍ پويږي صحیح پويږي ځکه دا خبره بس د کوي. نو ما اوس ملګرو سره خبره کوله چې دا دین زمونږه شریکه ذمہ داری ده. دا د مولانو ذمہ داری نه ده مسلمانانو ذمہ داری ده. د مولانو ذمہ داری ده مسلمانانو خو مولانا به زدکه اوس اسنه ته چرته بل ګن بلا ور وړي ځکه ته ګډ وډون دیکړي چې تا ته سیاسي لیډر په سټیج وای چې زه په اسلام خپويږم ما ته زدکه لپاره چاره سرټیفیکیټ ضرورت نشتا زما د مسلمانانو لپاره چاره سند ضرورت نه. موږ ورته ملګریا دا خبره دی لکه د اوخ په و باندې غلطه ده. ځکه راځه یو خبره باندې سوچ کو ډسپرین ګولای کالپول او پیراسیټامول کوډین او کفکول د ټوخي لپاره تبه لپاره سردردی لپاره د کوسو د اټیمار او دکانداران خرڅي خو قانونا د دې ملک قانون غي د دې کاروبار نه پریوینټ کوي او منع کوي او ورته وایي چې ته چون کې سرټیفایډ نه فارمیسی کونسل والا سند نه درکې ته په ګولای پويږي. لہذا که څوک په کمپلینټ وکي
ناغه ته قانوني سزا ملاويږي. اوس عزیزا د انساني بدن لپاره د یو سلورنیز ګولای دا خو سرټیفیکیټ او سند غواړي، او دا دین ما په خیال ډیسپلین نوم لاندې شه دی یا دا د کالپول نوم زیات لاندې او ذلیل شه دی جی چې ته مولانا په ځان نه پوهې او هر ایره غیره برا پاسی ابزان اتاټي غني چې دا د کومنټري کوم دغه دین دی ښا بیره کوم زمونږ دی غر ککړه خو چې بس څوک دا چې په لاجیکل انداز باندې او په منطقي انداز مونږ ته خبره شروع کی بس مونږ لار چږي یره چې ډیر ماهر سړی دی ډیر په دین باندې پوهه دی نو مونږ و سړی دی مستقل خر خو لکای ور پورې لانه شوی کني دی خر خلاته اوس ور پورې لک دا خدای والے د سره دین په ډیفینیشن نه پويږي دا خدای واهله د سره دین د منابعونو نه خبر دا خدای په قهر اختا د بنیادی عقایدونو نه واقف او بنیادی عقاید دا په دل کې د فندامنټل لاز حیثیت لري لکه په یو ملک آئین دا حیثیت لري د فندامنټل لاز او د بنیادی قوانینو دیتا اساسی قانون وای. اوس ما طرف ته وګورئ تدغل یو سکول جوړه یو رفاهی اداره جوړه یو بل انسټیټیوشن جوړه یا حکومت جوړه سرکاری سطح باندې تی جوړه پنځه او پرایویټ سطح باندې او داغه د چلو لپاره یو دستور مرتب کې یو قانون مرتب کې نو دا قانون به ال لاګو کیږي او ال بده نافذيږي په دې اراده په دې اداره چې د پاکستان اساسي قانون یعنی آئین سره داغه ضد نه او چې د دې کومه دفعه د پاکستان د آئین خلافي نو must not be implemented د هغه د نفاذ تصور په دې ملک شته نه او کتر هغه دفعه په حواله د پاکستان عدالت تلاړي نو ستاد ادارې معاملات ستا پاغه دستور باندې غي ډیل کوي چې ستاد ادارې دستور شته جی او رجسٹر اداره ده رجسٹریشن والا ته دا دستور داخل کړی دی هغه ضابطه عدالتي طور د تا په اداره باندې لاګو کوي الا چې هغه د پاکستان د آئین خلاف نه نازیزان او بنیادی عقاید دا فندامنټل لاز دي دا بنیادی قوانین دي نو چې څو پورې تا بنیادی عقیدونه نه خبر نو تا ته دا حق جا درکو چې د خدای قران تشریح کا تا ته دا حق جا درکو چې د پیغمبر علی السلام سنت تشریح کا تا ته دا حق جا درکو چې د عقل اسونه په دې میدان کې ور اوسغلوا نو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نا صحابه تاسو کوي او نحن قليلون يومئذ جمون بدغه ورځ باندې لګیو شمار کې زکه به دا خلق مونږ باندې راغونډيږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام جواب ورکو لا بل انتم غثاء كغثاء السيل تاسو به ډیر دومره یی زیات به دومره یی لکه د پشکال باران وشي سیلاب راشي په کند کې په خړ کې او څومره خسو خاشا کې را روان کړي څومره ګندخړي را روان کړي څومره زګونه را روان کړي سشمیر کېږي وایي سشمیر کېږي حضور پاک تاسو به دومره ډیر یی لکه د سیلابي وبو مخ باندې خسو خاشا د سیلابي وبو مخ باندې جاګ د سیلابي وبو مخ باندې د خلپل ډیر به دومره یی خو تشبیه ډیر راځي بدا ډیر بم دوره یی او بے معنا بم داسې لکه دغه زګ بے صفته بم داسې لکه دا خسو خاشاک بے فائدې بم داسې لکه دا خلپل بوګه یی کوټلی بنئ تکاسب بدرکنی تخلخل بدرکی کوکله بئی لکه غزک چې کوکله ده بلکې صرف کوکله نه ده دا خپل وجود ډیپند اپان واټر دا زک په خپل وجود کې دغه ته محتاج دی دی اوبو ته کدو اوبو په سرفیس وی اپ سطح نو باقی دی اکدا اوبو له دویخ نه وباسي
یا دا زګ د اوبو نه څنګه تکي نو 15 منټه تیر کی کني لسته تیر کی لس منټه بعد د خپل وجود هغه لار ایواپوریشن وشو او لار ور ختم شو خپل مستقل وجود بیا. قران کریم کې هم الله تعالی دا خبره ذکر کوي فاحتمل السيل زبد الرابيه فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض كذلك يضرب الله الامثال. الله تعالی فرمایي مثال ورکوي چې د حق او باطل مثال یا د باطل د وقتی غلبې مثال او د حق د وقتی کمزورۍ مثال داسې دی لکه سیلابي اوبو باندې را روان زګ. دا زګ فار ټایم بینګ د دې اوبو د پاسه غالب دی اوبې پټې کړې دي په سرفیس باندې دی روان دی په سطح دی روان دی خو الله وایي فاما الزبد فيذهب جفاء. دغه زګ که اوس د دې حق نه راپورته کې د اوبو نه راڅنګ تکي دی به وچ شي بیمانه دی. واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض او هغه اوبو چې انسانانو لپاره د خیر باعث دي حیوانات ولا وبکي فصلونه ولا وبکي وطنونه ولا آبادی دای سیرابی هغه باقی پاتی خلقو ته نفع ورکي. اوس عزیزانو نبی کریم علیہ السلام فرمایل ولکنکم غصاء کغصاء السیل. صحابه کرام بیا تاسو کوي جشمیر کې بزیاتیو نو دا کوکله بولیو دا بوګه بولیو دا ډډ بولیو دا بیمانه بولیو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل اصابکم الوهن تاسو ته وهن رسیدلی. اوس وهن نبی علیہ السلام بیماری خودلا لکه یو سړی ته سوکوي ته زکام والے بل ته سوکوي تا ته تپیدق دی بل ته سوکوي تا ته کینسر دی بل ته سوکوي تا ته گویا فلورسیدا بل ته سوکوي تا ته هډیک دی بل ته سوکوي تا ته تبدا بیماری معلومه شو. حضور پاک فرمایل اصابکم الوهن تاسو ته وهن رسیدلی. اوس یو ملګری هغه ته چاوي چې تا ته ایډز لګیدل دي سا غریب ساده زمیدار سره دی اپ ایډز په یره دا ایډز څه شي دی دا ایډز ته وای نو بیا به ډاکټر ورته د ایډز تشریح کوي چې دا داسې قسم یو جرثومه ده او داسې انداز سره لګي. نبی علیہ السلام صحابه کرام ته وې دغه امت ته به د وهن بیماری لګیدلی ووهنن د وهن بیماری. صحابه کرام ته پوښ کوي ومل وهن یا رسول الله جی دا وهن څه شه دی؟ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته تشریح وکړه حب الدنیا وکراهیت الموت. یو د دولت حرص ماده پرستی میټیریل اپروچ صرف مادیات په سر روانې دل او دویم د مرګ نه یرا چې ځن باندې ډېر مینه او ځانو هر ماده پرست سره دا د مرګ نه انتهایی یریدونکي. غریب سره دغه په سر تار نه لري په چاکار نه لري بس یو سره د ژوندې نو ویډیو کمړي ګنو مړ دي شي. دیو جن عموما بتاسو کتلی چې په جنگ کې مالدار سره چې سره جنگ ومي د خبره باندې غلې پاتې دي ځان نه وځني ښه. غریب سره ورزي غر له سر راغلاسي ښه. غریب سره دی ورزي بس غر له سر راغلاسي. عزیزانو اوس نبی کریم علیہ السلام فرمایل چې وهن حب الدنیا ستاسو میټیریلستیک اپروچ دی ستاسو مادي جدوجہد دی او ستاسو ماده پرستی دا او چې کله تاسو ماده پرستی نو د قربانای جذبه به تاسو نه وځي ځکه قربانی هغه فرق کول شي چې د ځان موجود نه متصور کوي ځان معدوم متصور کوي. یعنی دا وای چې ځکه یم نه یم دی او کنه ما نه دی. تاسو ګورئ د دې 65 په جنگ کې نن مونږه سمناول کومروز یوم دفاع مناوله نو ما بل یو ځای اجتماع کې وموي ما 14 اگست مناوو یوم ازادي ده 7 ستمبر مناوو دا څه شي دی دا یوم دفاع ده یوم فضائیه ده یا یوم دفاع ده یوم فضائیه سبلا ده او ما دا دسمبر سنه 71 والا ورځ بسوک مناوي ځکه دا کارو مونږ کړی کدا بل څوک راغلی سالار څه دا چا کړ دا پاکستان چې 14 اگست باندې جوړو په 71 دسمبر کې د هلاک چا کو د نیم چا کو د دولت چا کو نو ما سالګری مناو خو سره برسیم کړه مناوي سالګری مناو خو کړه برسیم مناو
دا د یو قوم د ټولو ستره بدبختی ده چې د خپل نقصان احساس ورته نه کیږي، د خپل خامه احساس ورته نه کیږي. آنکس کې نه دانت و نه دانت کې نه دانت در جهل مرکب ابد الدهر بماند، او آنکس کې نه دانت و بدانت کې نه دانت او نیز خر خیش به منزل برساند. د فارسی او شاعر وایي چې هغه کس چې دې نه پوهیږي او په دې هم نه پوهیږي چې زه نه پوهیږم، د خپل ناپوهۍ ورته هم احساس نه، نو دی به فار ایور په ایور لاستنګ جهالت کې به پروتي، سر به غټې ګوتې لراشي، ځن کدل به شروع شي، خو دی به د جهل د میدان نه بار نه وځي. او واکس کې نه دانت و بدانت کې نه دانت، یو سړی نه پوهیږي خو په دې پوه شي زه په دې خبره نه پوهیږم. او نیز خرې خیش به منزل برساند. صاحب وایي چې دی به خپل خر باندې منزل مقصود ته ورسي، ځکه سړي ته چې کله دا احساس وشي چې په دې خبره زه نه پوهیږم، ناغه کې بیا تجسسي چې چا نه په دې خبره باندې پوه شم، لګیای تپوس کوي. حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي انما شفاء العي السؤال. یو سړی چې ناپوهه دی داغه علاج دا دی چې هغه د پوهه نه ځان پوهه کی. قران کریم کې الله تعالی وایي فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. تاسو د سکلفل خلقونه اهل ذکر وي، ذکر دا سکلفل نستوي، د سکلفل خلقونه د دانشمندانو نه دا غفن او د میدان د ماهرینو نه ځان پوهه کوي. ان کنتم لا تعلمون. یو خو اهل ذکر وي، اهل علم ونه وي. که اهل علم ویلې نو ممکن ده چې ذهن به دې طرف ته منډه کولا چې سوال به صرف قران او سنت کې دین علاوه په نور معاملاتو به ځان نه پوهیږي. او دویم ان کنتم لا تعلمون د پاره صله ذکر نکړه، مفعول ذکر نکو، اوبجیکټ ذکر نکو چې په سن پوهیږي نو تاسو کوی. نه الله تعالی دغه سه محمل پرې خو دو چې ان کنتم لا تعلمون، خو چې په کومه خبره نه پوهیږي نو دا غفند ماهر نه تاسو کا د سرخوږي دوايي سره. نو الله تعالی وایي فزیشن لور منډکا جی د پینټسایډ علاج څه دی، نو الله وایي سرجن لور منډکا. د چت کې وبرازي باران والا، نو خدای وایي چې هغه څوک د دې هغه پروفینګ کوي هغه لور منډکا. ټیپ ریکارډ صحیح ریکارډینګ نه کوي، نو الله وایي میکینیک ته ور منډکا. پنکې صحیح کار نه کوي، نو خدای وایي الکتریشن نه تاسو کا. او اس کا پنکې کار نه کوي او تاسو سالار سے دلاله چې سالار سے ته د جمعیت العلماء سالار دا پکې پس څه جوړیږي، ناغه به ورته وایي چې ما نه خدا عسکري کار تاسو کوا چې د جمعیت عسکري تنظیم مسنګ منظم کی زما هغه ذمہ داری ده په دې فن خو. نو الله تعالی وی فاسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. د سکلفل خلقونه تاسو کوي د میدان د ماهرنا چې کله تکم میدان کې د ضرورت پیدا شي د هغه میدان د ماهر نه ځان پویوا. نازیزانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل اخوف ما خاف علی امتی فتنه الدنیا. ډېر خطرناک شي چې د امت په حواله زداغه خطر محسوسوم، هغه د دنیا والا فتنه ده، دغه دولت والا فتنه ده چې کله سړی کې حرص دنیا والا پاتې شي د اقدار او اخلاق د جمله هغه هیومن نامز دي انساني اقدار داغه بالکل جنازه وځي. بیا دې والله کبدی د پاره انساني رشته پیژني جواب لکه دا کوي پیژني. کبدی دې د پاره اسلامي رشته پیژني. کبدی دې د پاره جماعتي رشته پیژني جی. کبدی دې د پاره خوني رشته پیژني. بیا دې رور نه لا تعلق کوي، بیا دې د پلان نه لا تعلق کوي. ذکر د هدف یو شی وي چې مجھے دنیا حاصل کرنا ہے چاہے جیسے بھی ہو. نبی کریم علیہ السلام ذکر فرمایل حب الدنیا راس کل خطیہ. دا حرص او گریډ پیدا کېدل دا د هر ګناه جوړ دی، دا د هر ګناه اصل دی. او انګريزانو به عینه د حدیث دغه الفاظ ترجمه کړل. زمونږ لیټریټ طبقه فزاید دی چې د پیغمبر علیه السلام قول کوټ کی، د پیغمبر علیه السلام د دانشمندای خبره حواله ورکی. ای وایي د انګريزای غضرب المثل چې لو اف دی منی از دی روټ اف آل ایونز. د دولت محبت د ټولو برایانو جوړ دی. الکه خدای دې ورکا ستا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره دوی نه ډیر وړاندې کړې ده چې حب الدنیا راس کل خطیه لو اف دی منی از دی روټ اف آل ایونز. نبی کریم علیہ السلام وی چې د بوزدلې بیماری به تاسو ته لګېدلی منبع به سي سړی ډاکټر لاړ شي
ډاکټر والله سنسي سینه باندې ولا سټسکوپ کی دي جستا خو تبدا او سینه باندې د بلغم سر دی سر باندې هم درد دی سړی ورته وای آو نا ډاکټر ورته وای چې فساد د ټول د معدې د حاجت ته څنګه دی دی ورته جی حاجت خو می سخت دی یا معده کې می تاو دی لہذا هغه ورته اګرال ګروپ سيزونه ورکی ښه اګرال ګروپ یا سیمیکوټای دا سيزونه ورته ورکی چې کومه در صالحه شو دغه د بیماری منبع ده د دې فاونټین دی سردردې به ختم شي تبه به ختم شي سینې والا بوج به ختم شي نو نبی کریم علیه السلام وی چې بیماری خود د بوزدلای ده خود دې بوزدلای ده بیماری شروع چرته ده نه نو فاونټین یو خود چې حب الدنیا وکراهیت الموت یو دولت والا گریډ او حرص او دویم د مرګ نه یره نو دي ځانو اوس امت نن پتامه دنیا کې په دغه ذلت او رسوای اخته وجه صدا چې رضا عقیده هغه شانټینګ نه پاتې څنګه چې پیغمبر علیه السلام د صحابه عقیده و څنګه زمونږ د اسلاف عقیده و دیو جنا علامہ مرحوم فرمائی گوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی گوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی سریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ وہ کردار تو گفتار وہ ثابت تو سیارہ آ کردار والا خلقو تو ثابت وہ سیارہ آ کردار والا خلقو تو صرف وینا والا سڑے اغا گویا یو متحرک قسم خلقو او ته یو جامد ټایپ سړی صرف خپل ځان ویني انسانی دنیا باندې نظر نشتا وہ علم و فضل کی حامل کتابیں اپنی آبا کی جو دیکھے ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارہ وہ عزیزانو اسلام او د مسلمانانو حکایات او واقعات د افسانه په شکل خو مونږه جمعات کې بیان کو د تاریخ په اوراقو کې وګورو خو زمونږ دې سره تړون څومره دی انا لله و انا الیه راجعون یو شامی عالم دی علامہ امیر شکیب ارسلان شامی عالم دی علامہ امیر شکیب ارسلان هغه گویا یو کتاب لیکلی دی فال اف اسلامک ورلد زوال العالم الاسلامی دی فال اف اسلامک ورلد یو خبره پکې لیکلې ده اسلامی دنیا ولې ذلیله ده مسلمانان ولې ذلیله دي حالانکه تاسو نظر واچوي دا اسلامی دنیا ټول په یو ځای مجموعي پرته ده او د کفر دنیا منتشره ده د کفر دنیا څو د سمندر نه اقوا پرته دي څو د مسلمانان نه اقوا پرته دي یعنی د کفر دنیا منتشره او اسلامی دنیا په ګلوب کې وګورئ د دنیا په نقشه وګورئ ټول یو بل سره په باونډري لګېدلې دي دا سره کنه هزار ټول یو بل سره په سرحد لګېدلې دي او بیا د دنیا په سنټر کې دي د ګلوب په دامیس کې دي د سرکل په د مرکز کې دي د غځای باندې قبضه ده یو دویم هاټ واټر ګرمه وبو چې د تامه دنیا د تجارت دار او مدار پاغې دي دا بیا ټول د اسلامک ورلد نه چاپیره دي او د اسلامک ورلد پسند کې دي لوی لوی واټر ویز شط العرب دره دانیال ابنای هرمز نهر سویز د بین الاقوامی تجارت دا لوی واټر ویز او ابیلاره دا چا کنټرول کې دي د اسلامی دنیا په کنټرول کې دي د موجوده دنیا سیال سونا بیدون کې سونا بیدون کې سرو تیل دا په کومه دنیا کې دي وایي جی د ټول نه زیات تیل کومه دنیا کې دي په اسلامی دنیا کې ا د قطر او مولا صاحب د شیخ صاحب دی هغه شیخ صاحب بیگانه بلشپا دی ګیس دی یو کوی افتتاح وکړه او په باندې آرټیکل لاغې چې دا هغه ګیس دی چې تامه دنیا کې لا تر اوسه په دوره مقدار ګیس چا مونډله نه دی خدا به شروع کوي لا چې دا د تیلو دولت ویلې سره 21% کې اخلاص شي نو بیا به داغه پس منظر کې اوس منرالز تاسره معدنیات تاسره واټر ویز تاسره د دنیا مز د تا کنټرول کې تیل تاسره صلاحیتونه تاسره بیا ولې تذلیله او امریکا ولې موجوده دنیا باندې ډامیننٹ ده امریکا ولې مسلط ده ځکه چې ټیکنالوژي کې ډېره ترقی کړې ده او د ټیکنالوژي ترقی دا د صلاحیت سره سره په دولت باندې موقوف ده با صلاحیت خلک تاسو سره مشتا خو ته دا غي صلاحیت کو جاګر کې نه کو جاګر کې نه یو جاګر کې جی او دولت امریکای سره نه دی د تا دولت ته غي یوټیلایز کوي دا عربو شیخان د دې ټوله پیسې د امریکای بانکونو کې پرتی دي
د ټوله پیسې د امریکای بانکونو کې پرتی دي هغه یې یوټیلایز کوي ځان په ټیکنالوژیکل ترقی ته ورسو یوا او تیسری دنیا ته نو د تیسری دنیا دغه ممالک او دولت به تور قرض ورکوي او انټرست وسو دی غي اخلي د ټاید ایرلاند هم زماغه پیسې ځکه د سعودي پیسې په اسلامي رشتہ له چا دي زما دي او په انساني اخوت باندې تیسری دنیا د برادر ممالک دي او د تیسری دنیا پیسې د اسلامي دنیا پیسې هغه امریکا به تور ټاید ایډ ټولي دنیا ته ورکوي انټرست په څوک اخلي انټرست څوک اخلي جی امریکا اخلي بیا ما ته وګورئ جی دا زمونږ ملګری چې دی مونږه په قهر اختو مونږ را پاتې راځي د خزي حکومت ته او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې لا یفلح قوم ولوا امرهم امراه بس یو حدیثو امر دا غوډ نه رانیولو چې خزه بالکل په شریعت کې ناروا ده او راځي چې دا خزه لري کو نو مونږ بیا چې خزه لري کو بیا حضرت ابوبکر رضی الله عنه عمر برازي یا خو چې خزه لري شریعت په اساس نو په کار چې حکمران ورپسې راځي چې شرعي حکمرانی نو دا اوس راغی دا صحابي دې ک تابعي دې کسب لاله وای کنه ماوي انسا لاړه خنسا راغی خنسا لاړه خنسا راغی نور سفر خو پرې نه وته امت ته پرې وته دي د ملک ته خیر ونه رسیدو بلکې په مزید قهر اخته شو چې کم بنیاد اخذ ایخو د خنسا په هغه باندې بلډینګ شروع کړه د پای باندې بلډینګ شروع کو جی کاغی کو بنیادی خو نو د پټول دیوال کو ورخه جو کاغی د تباہی اساسی خو د پر تباہی چت ورواچو ار تباہی دیوالونه پر پورته کړه خشت اول چون حد بیمار کج تا سوریا میرا ودیوار کج یو ډنډور مونږ ته غي ماته وګورئ جی دا زمونږ ایمانی تقاضا ده چې په حقایق بزان واقف کو پرون می افغانانو جلسه کې ایت دا خبرو کو مې تاسو افغانان خه خلک کی خو سادهګان ډیر بس یو سیده حساسیت لري چې روس او کمیونزم روس او مې تاسو دې کې حق بجانب هم ځکه تاسو باندې مسلط شي او مغيو او سوچ نه چانه کور والی نو سړی په ذهن کې هم خالص داغه دښمنی پرته خالص داغه بل دشمن ته نظر کې راځي نه خو مې لګ دې اوس بل دشمن ته نظر کوي نادیزانو او زمونږ د عملګره دی وای چې مونږ بیرونی قرضې هغه اوس ناخلو ای باندې مونږه انحصار کم کو ما پرونه یو اجتماع کې ما د انسانیت دار و مدار په انس او تمدن باندې دا په باهمي جوړ او په تعلق باندې دا لکه فرد په دې محله کې د دې عام محله د خلکو له تعلق پاتې کېدې شي وایي او کله تعلق پاتې شي ژوند به اجیرن وي کنه به ژوند به انتهایی سخت وي انتهایی په تکلیف وي کم کار کې به خود کفیل وي چې د محله سپورټ ته محتاج نه د ماحول سپورټ ته محتاج نه نو که فرد او انډیویډوال د فرد ملاتړ ته محتاج دی نه په عالمي او ګلوبل دنیا کې په هغه کې ریاست د ریاست تعاون ته محتاج دی ما وی دا خبره د مسلې حل نه چې بس مونږه کړدې نه اخلو ټیک ده کته په هر میدان کې خود کفیل شوی نو خو بیا ما خپل قرضا خو ما وی ته پرې دا امریکا نن دنیا کې ټول نه زیات مالدار ملک ګڼل شي مالدار ملک هغه د ژوند په هر میدان کې خود کفیل دا د فطرت د قانون سره منافي ده د فطرت قانون د دې تقاضا نه کوي چې فرد په پار میدان کې خود کفیل شي ما پرون یو ځای مثال ورکړ ما نه یو ګور نه زمونږ د معاشري محترم فرد دی اگر چې انګريز ظالم مونږ باندې یو نیم سل کاله دا مهنتو که زمونږ په ذهن چې دا اهل حرفه او دغه خلک چې معاشري ته فائدہ ده ترکان معاشري ته فائدہ ده لیبر معاشري ته فائدہ ده کسان د سماج لپاره مفید شخص دی لوهار د معاشري لپاره فائدمن سړی دی نای د معاشري لپاره فائدمن سړی دی جولا د معاشري لپاره یو مفید فرد دی دا زمونږ د نظر کته وګرځول مونږ د پښتو په اصطلاح کې دې ته کمن وایو سوای ورته کمن اسوک ورته کمینه خلک وای اسوک ورته نکم وای اسوک ورته انکیان وای دا څنګه نه وای دا د پښتو پیداوار نه دی دا انګريز زمونږ په ذهن کې را اچولو دې لپاره چې دغه شی او دغه لاسونه پروډکټیو دي دا پیداواري لاسونه دي دا معاشري ته څه کنټریبیوشن کوي دغه د خلکو په نظر کې سپک راواله چې د دې پروډکشن طرف ته سره توجه نه چې بیره د پلان دی کار کوي چې بس د لاس په لاس چولي اخپې په خپا چولي او مونږ ته خیرات تنازي تاسو خدای وخت مونږ له سره کړل مونږ سره F16 مونږ لرا کړی دي مونږ ډیر خوشاله شو جی F16 راکړ موعده چې کله شو و داغې نشپک کاله پس F16 مونږ ته ډیلیور کړ راکول 100 کاله بعد
شپږ کاله او کوم سیستم چې پکې ریډار لګېدلی او صرف 10 ساله ریډار سیستم وکړ نو شپږ کاله خو په ریډار سیستم باندې ته تیر شو او اوس شپږ نور تیر شو F-16 بس د سرلو جیاز ګرځي را ګرځي نه F-16 د سر که اوس یو نټ خراب شو یو نټ نو مونږ کې دا قوت نشته چې د F-16 هغه نټ پیدا کو هغه په باندې ورفټ کو ان د جنگ په موقع باندې بیا به امریکا ته زولای نشو تاسو خدای وکړه مونږ به نټ رانه کوي میخ پکې نشته میخ پکې نشته کاغه میخ پکې ورنه نشته نازیدانو کم قوم چې د غیر لاندې داسې دستنګر وي او داسې رهین او مرهون او غاڼه کړی هغه قوم نه څه د خیر توقع کې دی چې دوی به د کامیابۍ او ترقۍ منازل توی کی نازیدانو ما وې پرون بیان کې دی خو ګورئ چې قرضې نه اغستل دا کمال نه دی قرضې نه اغستل دا کمال نه ما امریکا په سلويختو بنیادی اقتصادي سيزونو کې چې تامه دنیا ته راغې ضرورت ده او انسانان ته لا تعلق پاتې کېده نشي باغې کې 3/4 په خپل پیدا کوي او 1/4 د بیرونی دنیا نه راغوري جاپان چې ټیکنالوژي د دنیا بادشاہ دی او ټیکنالوژي د دنیا په مارکیټونو داغو قبضه ده هغه گویا 3/4 د بار نه راغوري 1/4 په خپل پیدا کوي ما اصل خبره د قرضې واستل نه دي چانشه نه راغستل نه دي اصل خبره خود انحصاری ده چې زب خپل کار کوم د خپل فائدې مطابق تباله ډیکټیشن نه راکې خپل کور زب خپل پويګم نو ما پرونوې ما تر سن 1962 پورې خو مونږ چې کوم زرغي اجناس په بار نه راغستل نو هغه اجناسو چې پاکستان کې خپل دوره پیدا کېدل چې مونږ ته ضرورت نو خو مونږ براغستل برتانیې نه مونږ براغستل امریکای نه هغه وی دا به مونږ زمونږ په دې قرضه کې اخلي او ځکه به اخلي چې مونږ سره زیات دي اوس کوم ورته ډیر وی چې مونږ ته ضرورت نشته مونږ خپل غنم څنګه کیږي خپل غنم راته څنګه کیږي وې تاسو ته هغه څنګه کیږي نه سره بیا څه کوي نو مونږ یې سمندر ته ورځونه دا سره موږ ورځوي دا سره موږ ورځوي خو مونږ نه واخلي چې در باندې در ثابت شي چې او دا دوره قرض را باندې دا خو وجه ده چې وای څه کال امریکای دوره قرض ورکړه ورلد بانک دومره ورکړه IMF دومره ورکړه ملټی نیشن ادارو دومره ورکړه او ملک په بر روان دي که فقط وای کنه فقط روان دي په سن 1970 کې مونږ باندې قرضه وا 3 ارب ډالر 3 ارب ډالر په سن 1970 کې 6 بلین ته ورسېدا اوس پاکستان مقروض د 18 بلین ډالر پاکستان مقروض دی د 18 بلین ډالر او داغه انټرست او سود سالانه مونږ ورکو 183 ارب روپے 183 ارب روپے دا مونږ سود ورکو حالانکه ټول بجټ دفاعي بجټ زمونږه 11 ارب روپے او ترقیاتی بجټ 130 ارب روپے 130 سره دا 11 او ځکه 141 شو نو اوس زمونږه ټول بجټ هغه 141 ارب روپے او سود چې مونږ کوم ورکو نو هغه ورکو 183 ارب روپے یعنی سود ادایګي زمونږ ټول بجټ نه ډیر ساتره نو دا ملک د ترقی کولش قطعاً نشي کوله نازیدان اور کو چې علامه امیر شکیب ارسلان دا خبره فکری دي کنه تاسو پوهیږئ خو علامه امیر شکیب ارسلان هغه سیدنا حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ خوب کې ولید حضرت ابوبکر نه تاسو کوي چې دا امت خو ډیر ذلیل ده دې بل دې رسوای نه څنګه خلاصيږي حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ یو فهیمه خبر ورته وکړه یکونون کذالک ما لم يعملوا بالاخلاص دای بدغه سی وی چې سوره پوره په سوره الاخلاص باندې عمل نکړي اخلاص په عمل مراد نه ده سوره اخلاص باندې عمل نکړي او سوره اخلاص زمونږ زنانه ہوتا نارینه ہوتا معصومان ہوتا لوی ہوتا امام تا مقتدی تا ټول ته یاد ده قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد او سوره اخلاص خدا کی دې سره تعلق ساتي عمل سره تعلق وایي عمل سره تعلق ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کسان را له مشرکین مکه وی زمونږ لات یو خدای دی لات یو خدای دی او دا سیمینر ټو الله مشابه د ستاسو د لفظ الله سره منات مبل خدای دی منات بل خدای دی او ریزمبل ټو منان دا ستاسو سره خدای منان والا نوم سره مشابه دی او غزام بل خدای دی او دا سیمینر ټو عزیز ستاسو سره خدای یو نوم عزیز دی مونږ داغه مقابله کې خدای دې سنا مې ده غزا نامه ده او بیا وی چې د لات د هیستوریکل بیک گراوند ده تاریخي پس منظر ده تاریخي پس منظر
دا دی لایف سٹوری دا مونږ دې ځای نه اخذ کړی دی د منات تاریخ دا دی د غزا تاریخ دا دی دا شجره ده نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وی دا ته چې کوم الله طرف ته مونږ رابلې د دې الله را تم سره رشتہ شجره وای چې د زوی د چا دی پلار د چا دی قبیله کومه ده د اوسېږي کوم ځای د سنه جوړ دی خپې دو دي که څلور دي سره وړوکې دی که غټ دی وګونه دو دي که پنځلس دي سم په پته خو پوهې که که نه چې ستا د خدای اخر څه تاریخي بیک ګراونډ دی د هغه شجره څه ده د هغه رشته څه ده د هغه قبیله څه ده د هغه جنس او نوعیت څه دی جبریل امین راغی پیغمبر علیه السلام یې خدای خالص کم کړلی دی خو ته په دې مخلوق باندې ور قیاس کړې چې ګینې ته هم د مخلوق غوندې څه حیثیت لري حالانکه چې نسبت خاک را با عالم پاک د خالق په مخلوق باندې د قیاس کول څه تصور او کنسپټ دی جبریل امین راغی سورت نازل شو قل تدیت برملا وایا هو الله احد زما د کوم الله چې تاسو شجرې ته پوس کوي هغه الله دی اونلی ون دی هغه الله یکتا دی هغه الله ایک یو دی هغه الله او هغه الله صرف ایک دی د احد معنا یو نکیږي ایک یو کیږي ون نکیږي دی اونلی ون کیږي نو ورته د عربیت په حواله وحدت ذاتی حقیقی وو وحدت فردی عددی ورته نه وخه ون دا وحدت فردی عددی دی او دی اونلی ون دا وحدت ذاتی حقیقی دی فردی عددی وحدت او یووالی معنا ده د فردی یو نو سره بالکل متوجی چوس بور پسې سره وای دوا او بیا وای درې او بیا وای سلور بیا وای سلور اوس یو ملګری پلار روان دی پلار مال کې ز هغه الله د چا زوی هم نه دی اوس پلار نه دی ما ته وګورئ نو زما د پلار مال کې ز هغه سره شریکم او د درجه په اعتبار کمتر شریکم زه هغه سره شریکم او د درجه په اعتبار کمتر شریکم او الله تعالی د چا زوی او د چا پلار هم نه دی اوس پلار د زوی په مال کې شریک دی خو بالا شریک دی معنا دا ده چې کله پلار بغیر ستاد اجازه ستاد مال واغستو نو هیڅ قانون هغه ته متوجي کیږي نه چې هغه باندې ته زمان راولي انت و مالک لابيك حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایل چې د نظریه ضرورت لاندې ستا پلار کا ستا مال غلا کو نو داغه نه لاس وای چې داغه نه لاس زکه چې ته دا پلار مملوکي نو ستا پلار هم دا ستا مال هم دا پلار مملوک دی اگر که ستا کور ته جدا دی ستا ګډه ته جدا ده ستا سود او زیان جدا دی خو ستا د پلار ولای او زوی ولای رشتہ په بهان ده انت و مالک لابيك تا او ستا مال دا ستا د پلار مملوک دی کته نه غلا کو هغه ته غل نشي ویلې هغه خپل زوی مال غستلی زوی دا هغه پراپرټی ده نو د زوی پراپرټی دا هو په درجه اولاد هغه نو اوس لم یلد خدای والد نه دی حتی چې زوی ورسره په خدای والی کې کمتر شریک شي او خدای مولود نه دی حتی چې والد ورسره په دې مال کې اعلی شریک شي ولم یکن له کفوا احد او خدای سره څوک مساوي شریکوم نشتا نو شرکا ما ته وګورئ پارټنرشپ کې او په شراکت کې شریکان درې قسمه یا داسې شریکانی چې هغه ایکول او مساوي سرمایه لګولي نو یو شریک د بل سره مساوي حیثیت لري یا داسې وي چې یو کم سرمایه لګولي او بل زیادہ لگولی یو 2/3 لگولی بل 1/3 لگولی نو 1/3 والا کمتر شریک تے 2/3 والا دا اعلی او بالا شریک تے اس اللہ وی ما سره بالا شریکم نشتا ما سره کمتر شریک هم نشتا او ما سره مساوی شریک هم نشتا نو بس شریکان خمدری قسمه معنی دا چې شریک او تصور نشتا نو بالا شتا نو سافر شتا نو مساوی شتا د شریک تصور نشتا حضرت ابوبکر تعالی امیر شکیب ارسلان وی وای چې دا خو سوره اخلاص ته د عقیده خبره ده د خدای صفات پکې ذکر دي دې باندې عمل کیوں کر ممکن دي څنګه عمل پیو حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنہ ورته وي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي تخلقوا باخلاق الله تاسو ځان کې د خدای والا صفاتونو انعکاس او ریفلیکشن پیدا کړئ لکه معنا ده ما ته وګورئ مونږ وایو الله تعالی ستار دی الله تعالی ستار دی نبی کریم علیہ السلام وای د ستاریت ریفلیکشن ستا په ذات پکار دی چې لکه څنګه خدای پرده پوش دی نو ته هم پرده پوشي د چا عیبونه
کارکه بنا من ستر مسلمان ستر الله علیه یوم القیامه د مسلمان عیوب باندې پرده واچولا هغه دې بے پردې نه کو نبی کریم علیه السلام وای ستا په بلا ګناونو په قیامت پر الله تعالی پرده واچي او تاب هم پټ کی نو ستار دې د ستر صفت تا کې پکار دې غفار دې د بخنی صفت تا کې پکار دې عفو دې د عفو صفت تا کې پکار دے جی جبار دے د قوت صفت تا کې پکار دے قهار دے د دین په حواله کې د غیظ او غضب صفت تا کې پکار دے عزیزانو وی حضور پاک فرمایل چې تخلقوا باخلاق الله علامہ میر شکیب ته تپوس کوي وی اوس دا صفاتونه د مسلمانانو په بدن کې څنګه پیدا کیږي د دې انعکاس په څنګه کیږي وی الله احد دالته د خدای یوواله ذکر دی مسلم امت کې یونټي او یوواله پکار دی چې دې کې د عربي او د عجمي فرق او د پاکستاني او د کابلی فرق وایي د پاکستاني او د کابلی فرق او د یورپین او د ایشیایي فرق او د افریقنی او د امریکنی فرق بلکې دا د یو نظریه په اساس یک جان دو قالب وی چې بدن جدا جدا دي خو روح په دې ټولو کې یو دی یوواله پکار دی او وی دویم صفت الله الصمد خدای چاته محتاج نه دی او مخلوق ټول دته محتاج دی وی په سیاسي دنیا کې چې سو پورې مسلم امت ځان د احتیاج د دنیا نه بار نه راځي چې د امریکای ته ولې خیر جوړای ونیسي امریکا دې ته محتاج شي ځکه سورسز د سره وسایل د سره دي واټر ویز د سره دي منرالز او معدنیات د سره دي تیلونه او ګیسونه د سره دي د ګلوب په سنټر باندې د قابض دي اخر دې ولې ګداګر دي او دوله جولای نیولې دا دته چاول جولای نه نیولې او درېمه خبره لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد د خدای ځان سره چا سره مجانست نشتا جنسي شراکت نشتا د زویوالي پلاروالی او ورورولۍ رشته نشتا نو د دې مسلمان دی غیر مسلمي دنیا سره قلبي او جګري دوستی نه قلبي او جګري دوستی ځکه سفارتي او تجارتی تعلقات دا واجب دي تابانه انساني دنیا سره قطع نظر دینا چې هندو دي که عیسائی دي که سکھ دي مونږ په دغه معاشره کې دلته هندوان دکانداران کوي نو خرڅول غسل په جایز دي کنه روا دي شریعت کې روا دي کنه روا دي نو په دا عالمي دنیا کې غیر مسلم ریاستونو سره تجارتی او سفارتی تعلقات دا جایز دي کنه روا دي ژوندې نشي پاتې کېدی تر بین الاقوامي دنیا سره دی وجه شریعت اسلامي د بین الاقوامي تعلقاتو دایره خودلې ده چې دا به ساتي غیر مسلم دنیا سره تر دې حد پورې نو ولم یکن له کفوا احد نتیجه په دا مرتب شي چې بیا به دنیا کې څوک ستاسو مقابله کولونی اوس عزیزا زاو تاو تمام مسلمانان چې دغه دنیا کې ذلیل یولې الله تعالی او فرمایل ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين هغه خلق چې هغه د الله مخالف دي هغه خلق چې هغه د رسول پاک مخالف دي اوس مخالفت دوه قسمه دي یو د عقیده خلاف یو د عقیده خلاف او یو د عمل خلاف یو د عمل خلاف نو د عقیده مخالف د رسوار د آخرت په حواله د رسوار په حواله او د عمل مخالف د رسوای د دنیا او د آخرت د دواړو په حواله او زه تاسو ته فرق زه تاسو ته وجه خیم ما طرف ته وګورئ زه تاسو ته وجه خیم چې د عقیده مخالف د برسواوی د آخرت په حواله او د عمل مخالف د دنیا هم ذریعہ او آخرت کې ورته هم سزا ملاويږي وجه دا ده چې د عقیده د مخالف په خدای سره سره اګریمنت نشته کشته ورسره وایي هغه خدای ته سره وفادارۍ آفر کړي نه ده سپېشکش ورته کړي او د عمل دی مخالف د خود لا اله الا الله محمد رسول الله په حواله آفر ورته کړی دی د وفادارۍ لایټي شو کړی دا صحیح شو کړی دا اوس چې چاته خپل لایټي وفاداری نو شو کړی نه شو کړی هغه ته پنشمنت هم متوجي نه هغه ته سزا هم متوجي نه او چې ته او خم لایټي او چې کله راته ستا خیال نه نو د شان د لزه په دې چاړه کې دا نو په دې شاکه د چاړه درومندم لکه عراق والا ملګری صدام حسین سے هغه په دې ایران باندې ډیپند وکړ او اعتماد په وکړو نه عین په دې آخري ورځو کې هغه یو لا ګوریله ورننه است ریپبلیکن ګارد تبا کول لپاره په داشا کې ول چاړه ورمنډل نو خلک وای صدام حسین جنگ شروع کو په سلور ختم راز باندې بند کو نو مې ملګریا دو دیر شمول کو سره خبرستا پلار مونږ جنگي هغه بیا سلور ختم و جنگي دو بیا غینه نه تختیدلې خو چې کله دغه ملګری
دا چې تاریخي طور همیشه قدر کوي چې دا خلک یو نیم لاک ورننه استل نو هغه دوستانو په شا کې ولا چاړه منډله وسغوي کې ریپبلیکن ګارد تباسي خو د عراق ګال ژوند کېدو امکان نشته لہذا هغه لپاره بل لار نه و چې ریپبلیکن ګارد ته سیوای نه بل څه چې ایز یو خپل پوزیشن ته واپس راشي حالانکہ داغا عزائم دیر بلند ارادے جن کے پختہ ہو نظر جن کا خدا پر ہو تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے آغا وخمد جمعیت العلماء اسلام موقف داو چې دا صدام حسین د ذاتی طور ارث چوي خود د استایید لازم واجب دی او لازم واجب ذکر دی چې امریکا په 15 ارادو خلیج تراغله لسا بس باقي خبر ځان سره یاد کړئ په 100 ارادو راغله او جمعیت العلماء په خپل پالیسۍ کې کله منافقت کوي جی تنها یو جماعتو تنها چې د امریکای په خلاف ولاړ پاکستان کې بل جماعت د امریکای په خلاف سکسانو مون سره لومبه سټلو شنو نو دا غي مشرال تلاله ناغي د ویریفیکیشن سرټیفیکیټ واغسته او کلیرنس واغسته چې نه بس د تاسو خو کړی دي د تاسو خو کړی دي اسملګری نور را سره ان مونږ وې چې د امریکای په ضد کې د تام پاکستان په سطح یو سټرایک وکړو یو ورتال وکړو نه ان پاغش په باندې غي اعلان وکړو چې زمونږ سټرایک سره تعلق نور تاسو ټول پیژنې ان پاک او یو بل ملګریو هغه بلګیاو کله کله به سشنیس مینی جنډې راوغسته دا چې په لار به زنده‌باد منده‌باد کرا کول مرا کول په سر کړو دا چې به وي د امریکای په ضد باندې خو بل طرف ته یو مستقله لابي بدا غي لګیاوا په بین الاقوامي اخباراتو کې او قومي اخباراتو کې د صدام حسین او د باس پټای خلاف به آرټیکل لیکل باس پټای خلاف به آرټیکل او یو جماعت چې د ادنا کارکن نه واخلي د سپینګری لیډر پورې چې دا غي خبره یو وا صرف کم جماعتو جمعیت العلماء اسلام چې بای امریکا جابر قوت ده دا ظالم قوت ده د دې ظالم په مقابله کول پکاري اوس عزیزان مونږه هغه خویل سو خبره مکوړي انځو یو خبره مکوړي چې امریکا والله که په کویت مې نه یا په دغه شیخ مې نه که په کویت مې نه او یا هغه شیخ شکل ډیر خپل نه ځکه مې نه دا شکل ډیر خپل نه ځکه مې نه مونږ والله که په کویت مې نه یا د کویت په شیخ مې نه یا د کویت په مسلمانانو مې نه او الله کا بیا په دې فهد مې نه یا په پلان په عبدالعزيز مې نه او یا په بیت الله مې نه یا په مسجد نبوي مې نه کبه بیت الله وې دا چې د حرمینو حفاظت ضروري ده موږ دې لپاره راوغوسته نو ما وې دا به حرم شریف مجاورین دا بوش دا به حرم شریف مجاوري سره او ما چې دې په بیت الله مې نه نو دا زمون قبله اولای ولې يهوديان لقب څه ورکړي دا بیا چې په قبله مې دې په کار سره قبله مې احترام وکړي جی او مونږ اوه چې دی والله کړه سعودي په غریبانو یا په مسلمانانو باندې یو خبره مدا کړې و چې دی راغله ده فقط د تیر دولت باندې قبضه کولو لپاره راغله ده او وجه دا ده چې د مرحوم شاه فیصل دور کې عرب اسرائیل جنگ کې سنه 71 د شاه فیصل دور کې د حضرت مفتی محمود رحمت الله علیه په مشوره باندې خلک خبر څو کې دی خو حقیقت دا نه ده د حضرت مفتی محمود مشوره باندې مرحوم شاه فیصل د تیلو د آیل پروډکشن کنټریز دا هغه اجلاس راوغستو او تیل باندې کوم مغربي دنیا باندې مگر جیاز جام شو ټینک او موټر او بحری بیړۍ جام شو بس مړه غي هند زپکړه به بس دي جنگ بس ښه جنگ اوس امریکای ته خو هغه دردو چې دغه تیل همیشه زمون خلاف استعمال دي شي لہذا د تیلو دا دولت په قبضه کې څنګه موقع ورته فلاس رااله د تیلو دولت باندې قبضه وکړه څنګه قبضه د لسو کالو لپاره دغه سټیټ او ریاستونه به پیسې غي ته زرګونه بیرل تیل روزانه ورکوي دا یې چارجز نکېږي او هغه چارجز زمانه کوي د تانه کوي د پاکستان نه کوي د بنگلاديش نه کوي د ترکی نه کوي یعنی دا هغه چانه کوي چې د امریکای ملاتړ کړو هغه چانه کوي چې د امریکای ملاتړ کړو زمونږ نه کوي نو یو د تیر دولت باندې قبضه مراد او قبضه وکړه او دوی چې مسلم امت کې د حکمران او رعیت مې کوم جګړه پیدا شي او د ریاست مې کوم جګړه پیدا شي نو مسلم دنیا هغه ټوټه کړه اردن د چا په سایډو د صدام د چا په سایډو او لیبیا د چا په سایډو د صدام او ترکی د چا په سایډو د امریکای او شام د چا په سایډو د امریکای او د فلسطین هغه یاسر عرفات لیونه چا په سایډو د صدام ان بیا هغه لبنان ولا چا په څنګه د امریکای ایو چا په څنګه هغه د امریکای او بیا وګورئ د پاکستان غلام اسحاق خان نواز شریف د چا په څنګه او پاکستانی قوم د چا په څنګه
نه د امریکای دویم مقصد داو چې یو ملک د حکمران او د عوامو ټسل پیدا شي او بین الاقوامي دنیا کې او مسلم دنیا کې د ریاست او د ریاست ټسل پیدا شي. دغه دویم فلسفه دا یو عملي کړه. او دریم راغله د دې لپاره چې عراق په اسلامي دنیا کې او په تیسری دنیا کې لومبنه ملک دی چې اټومي صلاحیت حاصل کړی دی. کوم صلاحیت حاصل کړی دی؟ یو ځل خپل ریاکټر والو په اسرائیل باندې او په دویم ځل هغه بیا ځان برابر کړ او بیا ځان هغه صلاحیت ته ورسو. داغه د اټومي ریاکټر او د اټومي صلاحیت د تباکول لپاره امریکای باندې دا لازم و چې په دې حمله کړي. امریکای باندې دا لازم و، یعنی دغه کویت نه بیا هم دینه پر خدای سبحانه جوړول حمله په خامخا کویت ته خدای غریب مجبورن تلو چې کویت به تور اډل د خلاف استعمالو نو زماره تربور کور چې زما خلاف زما دشمن به تور برج استعمالي نزړم به دشمن سره جنگ کوم به په تربور ورزم غنه قبضه اخلم چې دا ستا کور خو زما کور د پاتره مال ستاسو کور به لګر کی دلته راځي غبر جوړي نه خدای مجبوری وا حالانکه کویت باندې قبضه دغه مراد نو وایي چې دا ماته اوس برج جوړیږي د امریکای زدا برج ختمو مولانا نه عزیزانو. درېمه خبره د امریکای لپاره هغه گویا څه شی و اټومي صلاحیت تبا کول او چې جنگ بند شوی هم دی. نو امریکا لا تر اوسه پورې اقتصادي پابندۍ نه ختمي، یو نه ختمي، ولې ورته وی ریاکټر راوخیا سراوخه او بایولوژیکل آرمز دي تاسو او اټومي اسلحې دي تاسو هغه اسلحې راوخیا. سلور ځله ټیم رالل سو واری رالل سلور واره ټیم رالل یو ټیم راغی د اقوام متحده بل راغی ټول راکې چان کو بس دغه اسلحه چې دا کم متاز تکي خودل دغه سکټ دی او دغه او گویا فلانه شه دی او دغه فلانه شه دین علاوه ما سره څه امریکای والوی زموږ ریډار راغستی زموږ ریډار راغستی دي. نه د عراق سفیر هغه په یو نو کې چې تاسو ریډار راغستی نو تاسو ته معلومه نه موږ نو ورته تاسو ورپسې راشي موږ نه ورته او تاسو ریډار راغستی موږ ته نه دی معلوم تاسو ریډار راغستی دي. اوس حقیقت څه دی یا خدا جانے گا یا صدام حسین جانے گا. تاسو یا خدای ته پته ده یا بیا صدام ته دا ملګرو ته پته ده. امریکای وایي تاسو لرشي که چرته نو وای کړئ ځکه موږ پابندی را باندې نو تاسو ورشي او تنه واخلئ. نازیدانو دریم مقصد دا غي اټومي صلاحیت ختمول او ضایع کولو او سلورم شي دا غي مقصد هغه گویا داو چې عراق پسې نمبر دا د پاکستان د ځکه په تیسری دنیا کې او اسلامي دنیا کې دویم اټومي صلاحیت والا ملک هغه څوک دی. اوس چې موږ د امریکای ملګرتیا په جنگ کې وکړه نو موږ له انعام پکارو کو پابندی را باندې پکارو وای کنه انعام پکارو کو پابندی. ترکی له انعام ورکو زړې قرضې ورته ټولې معاف کړه. مصر له انعام ورکو زړې قرضې ورته ټولې او نوې لون ورته ورکو او موږ باندې قرضه بند کړه. امداد را باندې ولې را باندې بند کړه موږ په جنگ کې ملګرتیا کړه دا وی اټومي ریاکټر دا موږ ته هینډل ورکړي. اټومي ریاکټر دا موږ ته قبضه کې راکړي دا به زموږ کنټرول کې تاسو کنټرول کې به چې د پرمن مقاصد لپاره به د موږ استعمالو. او دویم شرط راته کې خود چې تاسو فوج شپږ لاکو ته تعداد کې رسي. تاسو فوج شپږ لاکو ته تعداد کې رسي دا به ډیکریز کوي. دا نور خلک بل ځای محکمو کې دفترو کې کپاو کوي صرف 1 لاک فوج بساتای. نو چې ما باندې د اسلحې جوړول عمره بن کی او افرادی قوت را له هم را سل کی 1 لاک تا نو دې معنا دا چې نرسیمارا او ته وایي چې کته پیرامنډه کې ما ته تړلې دي. هندستان وزیر اعظم کوي چې پیرامنډه کې نو سړي د کار دی نه سړي د کار نه دي پیرامنډه کا او چې څنګه پرېنه په داسې انداز او پنځم د امریکای مقصد داو چې په عرب دنیا او مشرق وسطا کې اسرائیل ډامیننت او مسلط وي. دا زمونږ مسلط مانیټر دی چې ډنډر دی او د ټول عربو په سر باندې سوري نو څنګه سره کړی په دغه جنگ هغه پلید اسرائیل چې چا متعلق رسول پاک صلی الله علیه وسلم وی چې اخرج اليهود والنصارى من جزيره العرب د سعودي په اډو باندې هغه پلید اسرائیل پایلټان راکوزیدل او هغه جهادونه الوزول جهاد بر سعودیو الوزو به اسرائیلی پایلټ جهاد بر ترکیو الوزو به اسرائیلی پایلټ په الوزو جی او سعودي هغه امپلایډلی اسرائیل تسلیم نه کړ. حالانکه د ټولې دنیا مهذبه دنیا ټوله وایي چې د اسرائیل وجود په مشرق وسطا کې ناروا دی دغه استحقاق نشته دی دغه د ډیزاو نه دی پردیس به کې قبضه کړی دا څنګه قبضه او اکوپیشن جایز وګڼم جی. او بل خبره اردن ته هغه ته شرط کې خود دې خوګوره اردن ته
دو شرط کې خودل چې تا ته امداد درکو خو تا صدام ملګرتیا کړی دا لہذا ته ریټن او لیکلی راکې چې صدام نامي سړی سو پر ژوندې زما به عراق سره تعلق نه او دیم ما وې ما اوس صدام اگر چې غریب ډیر ځپل دي خو بوش کاکا ته هم لکه د بو په شان خوب کې اوسم یریږي چې چا سره خبره کوي نو ورته ټیک ته زمونږ سره تعلق خو د لیونی متعلق څه خیال د لیونی نو هغه یو شرط کې خو د صدام نامي سړي سره بستا تعلق نه او دیم شرط ورته کې خو چې اسرائیل به تسلیمه په ټیبل ټاک ورته کې نه داغه حیثیت او اردن والا کاکا لا سخت چې دې وړاندې خبره باندې خو غور کول شم خو دې دوی باندې غور ځکه دا دویمه خو مسله دا ده چې ما تسلیم کړي زما د غزا کی پټي او د اردن مغربي کناره چې ما نه قبضه کړه دا خو ما غي ته ورس پال کړه چې حیثیت مو تسلیم کو خدا نو ورس پارل او ځخ په لسمه ورته څنګه ورس پارم نازیدان عرض میکو چې دا خو بین الاقوامي معامله ده قومي معامله شریعت بل نافذ شو څه نافذ شریعت بل خدای دې وکړي چې په دې پاکستان کې نه په تمام دنیا کې د شریعت نظام راشي ځکه مولا سره د په کفر خوږي په اسلام خوږي کله په کفر خوښند د جماعت کې څه کوله مدرسه کې څه کوله د چې د جماعت او مدرسه کې ستاسو سپیرو خبرو ته هم ناشته چې په دې ورته وایي او بیا لګي د دینی خدمت کوي نو معنا یې دا ده چې د خپل ذلت او رسوایی باوجود د څه شي خوښته اسلام خوښته او د شریعت خدمت خوښته او چې دغه شریعت بل مونږه مخالفت کوي معنا دا ده چې دا به شریعت نه دا به شریعت نه او چې څو پورې دا شریعت بل د اسمبلی فلور ته نور راغله نو پاکستان مسلم لیگ ایز ا هول سره د خپل مرکزی صدر محمد خان جنیجو ار دې بل مخالف وکړه مسلم لیگ مخالف او محمد خان جنیجو بنفس نفیس مخالف جماعت اسلامی هغه مخالف علماء پاکستان نورانی گروپ او نیازی سے هم مخالف او داغه شمله هم د شریعت بل مخالف و هغه شمله هغه مې د شریعت بل نه منم خو کله کله تاسو خو دې دا هغه زوم شریعت بل نه منم یوازې زه نه مخالف ما پټکه مخالف دي جی او جمعیت اهل حدیث اخذ الله د در فقیران دی ایک ہی اللہ کے در کے فقیر ناغه ایک ہی اللہ کے در کے فقیر هغه مخالفین وکړه هغه د شریعت بل او پاکستان پیپلز پارٹی هغه خود مخالفه سیکولر جماعت ته بیا دیم په اپوزیشن کې صحیح شو او تاریخ نفاس په جعفریه دواړه ګروپ موسوي ګروپ او نقوی ګروپ دا دواړه مخالفو او جمعیت علماء اسلام دا یو مخالفو او یو اټ جماعتي فورم مونږ جوړ کړ دیني جماعتونو جماعت اسلامي پکې مولانا سمیع الحق سے محترم پکې جی نیازی سے پکې جی نورانی میاں پکې جمعیت اهل حدیث پکې تاریخ نفاس په جعفریه دواړه ګروپ پکې مونږ په دې مراکشو چې دا شریعت بل خدای پیغمبر سره دوکه کول دا خو کفر ته اسلام ویل دي دا خو خدای مونږه معاف نکي پیغمبر علیہ السلام لاس به قیامت پر زمون په گریوان کی لہذا د دې شی به भरपूर مخالفت کو اتو جماعتونو یو اته نقطې مرتب کړ چې دا بر دې نقطو په اساس باندې مسترد کو سبب اسمبلی کې ټول پاسو جمعیت صاحب راشي او جمعیت صاحب شریعت بل پیش کړي مونږ به ټول څه کو او جمعیت صاحب ته پته ولګی دا نو میاں صاحب د شپې خپل کارندگان ټول پسې ورولګول ان یو ملګری ته وی ته په پایجای کېګن ناغه ورته او وستام مبران چې اسمبلی او سېنات او صوبایي اسمبلی ته راغلي دي نو په سیکل راغلي دي په څه راغلي انتخابي نه کیسو او وی پولیټیکل پارټیز اکټ تا فلور کراسینګ خو ویل دی نه کده شریعت بل تایید نه کو نو په سیکل نه پیاده به کوړه واپس لای بیا په سیکل کوم دل تراوسته خو واپس بم کوړه څنګه لګم پیاده او بل ملګری ته وې چې تا خو یو سپینه بنگلا غزا یو درولې دا یو د اسلام آباد کې درولې دی یو الته پایتاباد کې ولاړه دا یو الته لاهور ګلبرګ کې ولاړه دا نه دا چرته شاپس برګای خو نه درکړي نه په لکیردار پټکی باندې درکړي دي سپوږ نو یک تایید نه کې نو انجام به خنل او غبل ملګری ته وې وستاغه یو ناروا لا تر اوسه پوره مونږ وینځلې نه دي هغه ته سره تورې وې هغه غریب نه وزارت لاړ اوس هغه د هر روانه روا ملګرتیا کوي ګوره خاصه بیا راغی هغه کله غریب د سترګې پټي کی تصور کوي چې بیا وفاقي وزیر د سماجی بهبود او د بلدیاتو بیا وفاقي وزیر ځکه غریب خطا شه د عراق په حمایت کې یو بیان و د عراق حمایت د امریکای په دشمنانه نه ورکړي یو سعودي سره خپل مذهبي دشمنی ده هغه سعودي سره خپل قبرونو ته بسجده کوي او کنه به کوي په سجدو دشمنی ده چې موږ به کوو ته سعودي والا ورته قبر ته بسجده نه کوي نه خپل مذهبي دشمنی و د عراق حمایت کې بیان ورکړو د آی جی آی په پارلیماني پارټي اجلاس د کابینه په اجلاس کې هم نه حالانکه د پاکستان کابینه هم یو لوی فوج د سره وګن پلټون روانه ده یو لوی پلاټون دی
چې اجلاس روان شي د پارلیمنت اجلاس دومره ډېر شي وزیران دي او مشیران دي او افسران به کار خاص دي مړه کو څوک پکې سره افسوس څه دي نو د آی جی آی د پارلیماني پارټي اجلاس کې مولانا عبدالستار نیازی تھا وزیر اعظم سے ہوئے اور رسوائے کو بے مولانا آپ اپنی پوزیشن واضح کیجئے کیا بیانات آ رہے ہیں آپ کے حکومت کی پالیسی کے خلاف اگر آپ کا ہماری پالیسی سے اتفاق نہیں تو وزارت چھوڑ جائیے اسا خودم رلوی پارلیمانی پارٹای کې رسواش ذلیل شه بیا انسان خو ګیره مو پټکه مو تور داغنه لوی ده او شمله داغنه لوی ده مړه بار راغی ګرمای سرده واغست خو را شرنګ ولا بل ورکا رنگ ولا بل ورکا نو استعفا ورکړه رنگ ولا په درې مرز باندې پریس کانفرنس کې بل ورکړه استعفا پر نه استعفا کې نه لیکل په درې مرز وی چون کې دا حکومت شریعت بل سره مخالف نو ما استعفا ورکړه شریعت سره دا حکومت مخالف نو ما څوک استعفا مې ورکړه وی اوه کما قلتوب مې وکړو وځان لکه غزونه صفا کوي نو د شپې شپې میا سه ته وې چې نه زه شریعت بل مخالفت نه کوم زه به تایید کوم صحیح شو او سار چې میا سه شریعت بل پیش کړ شریعت بل پیش کړ نو مونږ قتل چې خدای دا شملې والا کاکا وپاسي دا کراکول والا وپاسي دا سور پټکی والا وپاسي دا شین پټکی والا وپاسي که هر قسم مخلوق تناسته هر قسم مخلوق او مونږ کله وته ټوخي کول کله به مرته आवाज کو چې مولانا صاحب سکو بسم الله کوي کنه ناغي ځان داسې کون کړو چې اړو مونږ طرف ته قتل نه داسې کته دې قتل وې دا وسلې ونو سره زمونږ واسطه رااله دا خو د لیونی ځامن دي دوی خو ځان باندې همیشه هر څو ورس کور کوي مونږ باندې دا غور تعالی ګډوډي نو داسې کته قتل میا سه ورته چې برملا وای دا شریعت بل چې شاته نه منظور هغه دی وای نو ټولو وی چې دا منظور دی دا موږ ټول ته منظور دي او موږ خوشپک لیونی او اشپک وړ لیونی فاصله بالکل منظور نه دا ټول غل خوراک دي دا شی موږ ته بالکل قطن منظور او ځکه منظور نه استاد وایي چې شریعت تاسو ته منظور نه دي ځکه تاسو له کوم چا ذهن کې چولی وخت کې به چولی د اسلام په نامه او یا به ارتدا ویل چې ګوره زموږ پارټي خو سیکولر ده او موږ شریعت ومنه استاد او مولیانو دا به ورته ویلي به نو موږ ورته چې دا موږ ومنه ځکه نه چې تاسو منل دي او چې تاسو یو منئ دې معنا دا چې سیکولر سره کوم شریعت ومنه یا شریعت نه وي بس دلیل هم نه منلو دا دی اره جواز وجه هم دا چې چون کې تاسو منل دي او تاسو په خپل داویدار چې موږ مذهبي خلک نه یو سیکولر خلک یو نو چې سیکولر خلک کوم شریعت ومني نو هغه به سیکولر زمي او هغه به شریعت نه نو آرټیکل نمبر 3 کې لیکلي دي چې قرآن او سنت ملک کا سپریم لا یعنی بالاتر قانون ہوگا بشرطی کہ موجودہ سیاسی نظام اور اقتصادی ڈھانچہ متاثر نہ ہو دا به سپریم لا وي نو چې نظام دې هم دغه اقتصاد دې هم دغه سودی وي نو دې ته بیا شریعت ویل شي وایي جی شریعت ویل شي او مدارس فتوی ورکړي دارالعلوم حقانیه د مولانا سمیع الحق سے مدرسه ده هغه فتوا ورکړه چې دغه شریعت بل استثناء الكل من الكل لکه د زید نه چې زید ایکسپټ کړي لکه د شریعت نه چې شریعت ایکسپټ کړي شریعت نه چې د شریعت ایکسپشن وکي دا غي استثناء وکي او مفتی سے فتوا ورکړه چې دا د اقرار صورت کې د شریعت نه انکار دی او جامع اشرفیہ د لاهور مدرسه ده د مستملک مدرسه ده منتظمین ټول مستملک کی دي هغه فتوا ورکړه چې دا شریعت بل دې ته شریعت بل ویل د الله او د رسول نه د بغاوت مترادف کیږي او قاضی عبداللطیف سے د وړاندې شریعت بل موورو د مولانا سمیع الحق سے ملاتړ ده داغه مدرسې فتوا ورکړه چې د شریعت بل حمایت چا کړل نو دا دوه قسمه خلک دي یا هغه پوهان دي چې هغه په دې پوهې چې د اسلام سیاسي او اقتصادي نظام د پاکستان د نظام نه بهتر دی په دې پوهې خو د سمسلات د وجه د پرمټ د وجه د بنگلې د وجه د سیټ د وجه د سېنات د وجه هغه یې تایید کړی دی عزیزانو نو د قاضي عبداللطیف سے مدرسې څنګه و دا خپل مدرسې فتوا ورکړی دا چې دغه کسانو ایمان ګډوډ شوی دی د ایمان تجدید کی او وچا چې په جهالت تایید کړی دی هغه فاسقان فاجران دي هغه د توبه وباسي عزیزان الله فرمای ان الذين يحادون الله ورسوله اولئک فی الاذلین هغه خلق چې هغه د الله او د رسول مقابله کوي د الله او د رسول مخالفت کوي عقیده نه کوي آخرت کې ذلیل دي او احوال نه کوي نو دنیا او آخرت دواړو کې اولئک فی الاذلین سپرلیټیو ډیګری سره وي چې د دنیا کې آخرت کې به دنیا زیات ذلیل او زیات رسوا خلق ني او نبی کریم فرمایل کل امتی يدخلون الجنه الا من ابى زما ټول امت به جنت ته داخليږي او چې چا انکار کړي دوی به قالوا ومن ابى يا رسول الله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته صحابه وي انکار دي چا کړي دي نبی علیہ السلام وي من اطاعني دخل الجنه من اطاعني چا چې زفالو کړم زما عمل ته وکتل
پاغه لارې عمل شروع کو زما وینا واوریدا هغه عمل کړه دخل الجنه دی به جنت ته داخليږي ومن عصاني فقد ابى او چا چې زما نافرمانی وکړه دنه زما اتباع ونکړه زه فالو نکړم دې خلکو حقیقت کې انکار کړی دی او دا کسان بیا د جهنم خصوصا شاکی الله تعالی دغه وینا باندې مالا تاسو ټول د عمل کولو توفیق درکړي الله د پاره ما وې تاسو الله د پاره اوریدل الله تعالی دې موږ اولا رضا شي زمون کوته دې الله تعالی موافقي او دعا وکړي الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه اجمعين جلی جان خدمت ته زموږ درځم په لږه نا وخت نو دنه اوس جواب طلبي کوم چې ته ولې لیټ رااله نو الله تعالی دې تاسو ټول دوستانو ته دنیا او د آخر خیر درکړي چې دا بیان مو ډېر توجه سره واورېدو کریم خدای تاسو ټول ډېر خوشاله کړي الله تعالی دې هغه نیکان صالحان چې کوم د دین په اساس باندې په دې جدوجہد کې موږ سره شریکان دي الله تعالی دا غیر دنیا او د آخرت جائز مقاصد او کامیابی او کامرانی نصیب کړي کم دوستان چې د ناپوهه د وجه د دین په مخالفت کې روان دي الله تعالی دې هغه ته پوهه ور نصیب کړي او د پوهه په اساس دې الله تعالی دینی تحریک سره وابسته کړي کریم خدایا د دنیا په کومه خطه کې چې مسلمانان زپلی دي او مظلومان دي الله دا غي ملاتړو کې خدای د افغانستان د مسلمانانو د آزاد غیر جانبدار اسلامی حیثیت راوستو لپاره ته اسباب پیدا کړي کریم خدایا د فلسطین د مظلومانو ته حامی او ناصر شي الله کریمه مسله کشمیر دا په خپل محض فضل و کرم باندې د کشمیریانو د مرضی مطابق حل کړي پروردگار عالمه د دنیا په کومه خطه کې چې انسانیت سره ظلم کیږي الله تعالی هغه مظلومان له نجات ورکړي الله دنیا کفر ته هدایت نصیب کړي خدای دنیا کفر ته هدایت نصیب کړي الله دنیا کفر ته هدایت نصیب کړي که هدایت مقدر کړي خدای مونږه تسلط نه بچ کړي خدای بیا کافر په کافر راولګي الله مونږه د هغه تسلط نه خلاصي دا هغه د جبر نه خلاصي الله تعالی مونږه حقیقتا دیندار کړي خدای زمونږه عقیده برابر کړي الله زمونږه عمل برابر کړي خدای زمونږه اخلاقیات برابر کړي کریم خدای وخت ځن کدن باندې مونږ په شو باندې دا کلمه جاری کړي لا اله الا الله محمد رسول الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قالوا ومن أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى أو كما قال صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين